دوستانو سلامونه او شوبخ نن زه غواړم تاسو ته یو ډول خواړه پخه کوم چې دا زه په دوو ویډیوګانو کې خبرم کپ سره له وریځو وریځې البته یو مختلفې سبزیان پکې ورچوم د ویډیو کې چې دا اول زه تاسو ته برابروم دا هم اول زه تاسو ته کپ بشوم او کپ په څه ډول زه اخته کوم نو د دې لپاره ما راخیستی دی په دې غوري کې تاسو وینئ اوړه ده مالګه ده او کورکمن دا هم تقریبا د درو پیازو اوبه او دا هم هوږه هوږه هم د تاسو خپله خوښه سي څومره ورچوئ او دا هم سده د یوه سلامت لیمو اوبه یو ډول هندي غوره ده تمر هندي پیل کړي دا یو رقم د سغوري دی چې البته په دیګي کې پسې واچوئ لږ څه اوبه ور واچوئ او سي وایشي پس هغه سي یخه سي بیا یې په لاس داسې چنګال کړئ دانې ځینې لرې کړي ورته په کار دی صرف دا وچه دانیا ده پوډر یې دي دا او دې نه علاوه سي د تور مرچ دي تور مرچ لیدونکو په هر دیګي کې خوندور راځي او بوی یې ډېر زیات ښه کېږي او دا هم کورکمن دي او دې کې هم ډېر لږ څه کوچ دي نو دوستانو زه به اوس تاسې ووینئ چې دا کپ څنګه دا ومه داسې او څه رقم یې هغه ازغي ځینې لرې کوم او مزه یې خالي کوم سی وینې دا ګوري دا منځ کې دا غسی وس خالي کومه ماهی مې وسپری وای او یو خبره بله مو کوم دوستانو چې ماهی هیڅکله په ګرمو اوبو پرې نه منځئ همیشه یې په یخو اوبو باندې او اوس به یو څه په دې کاغذ باندې وچم کړم دا دورې کېږدم دې ته به بیا راسم تاسې وینئ په دې لوښي کې به زه دا ټوله مواد او کورکمن تور مرچ او مالګه د پیازو اوبه اوجه البته اوجه به یو څه د اوړو کې پرېږدم که تاسې د اوجه پوډر لرئ هغه هم کولی شئ چې تاسې بیا په دې اوړو کې واچوئ لیمو اوبه او دا هم کرم هندي ورته واچوئ دا به اوس ښه سره مکس کړو وسبه دا مواد دلته پکې ور واچوم د سي څلور جای به د سي کومه د سي پرې زکوم بي البته د سي بینه کوم چې تر اخره سي او دې خواته راوځي ډېر په دې شکل به ابل خام وکم ډېر زیات شګرمې اوس په دا مواد دغه دوی کې څه ور واچوم دوستانو اوس به مایی په یخچال کې کېږدم اوس بعد له دوو ساعتو مایی به په دې وړو کې چې مې تاسو ته ویل په دې وړو کې به سره لږ څه واړوم راواړوم او په غوړو کې به
سور کو دا ورسه دا ام مالګه درلوده او هم کورکمن درلودل بل شی نه درلوده دوستانو دا د کپ تیار سو سم مې ولکه یو جولې سم یو راغستی ششای سجور سو نو بل ویډیو به هم زتا ست جوړه کما دوستانو خدای لیک ستا سو دا ویډیو خوښ شي